راځو دا تشناب اوس په دوه برخو شو. سکیپ به خو یو آفسیټ اخلو، آفسیټ اخلو 2.25 انټر انچ، دې طرف ته ته اخلو، دې طرف ته اخلو انټر سکیپ ورپسې اریس انټر دا اریس په واسطه ختمو. سکیپ به خو ټي آر ډبل انټر، راځو دا خطینه د منځه وړو انټر. اوس راځو دې تشناب ته دروازه ږدو، دا تشناب دې کوټې سره غاړه کو، دا دې سره اوس راځو آفسیټ اخلو 4.4 انټر، دې لپاره دا اسکیپ کو ورپسې بیا انټر او انټر پسې 3.15 فوټ انټر انټر اسکیپ ای ایکس ډبل انټر ایکسټند کوي. ها دا دروازه موږ غټه واخسته، دا دروازه وړه اخلو 2 فوټ اخلو. راځو آفسیټ 2 فوټ انټر، ځکه دا تشناب دروازه لږ وړی اسکیپ. ورپسې راځو ای ایکس ډبل انټر، دا هم ایکسټند کو، دا هم ایکسټند کو اسکیپ. راځو ټي آر ډبل انټر، دا اضافه خطونه دي، دا د منځه وړو اسکیپ. اوس راځو لین کمانډ اخلو بیډ نقطې نه د دروازې لپاره 2 دغه اخلو 2 انچ چوکاټ ډبل انټر، بیا انټر لین کمانډ به اوچت کی، دا لیفت کلیک را بشي دی خوا 2 انټر بیا انټر کمانډ ختم شو. بله دروازه دی کوټې ته را بشو دی کوټې ته به د دروازې خوا کې یو کڼکۍ ورکون لو اسکیپ ورپسې لین کمانډ به واخلو میډ نقطه کې به یو لین ووخو، دا لین سم دیوال پیړوالی نه نیچه دی نه ورکو انټر بیا انټر. اوس راځو موږ اسکیپ د آفسیټ او انټر، راځو 3.15 فوټ انټر، دې طرف ته ته اخلو، دې طرف ته اخلو انټر. د اریس په واسطه دا منځه وړو او ورکو ټي آر ډبل انټر اف انټر، بره لیفت کلیک لاندې لیفت کلیک انټر، دا به د منځه لاړ شي. سکیپ وخو ورپسې راځو لین کمانډ اخلو، دې ځنه یو لین اخلو او دې ځنه بل لین اخلو، دې خوند سره لږ زره سی برابرو لیفت کلیک انټر. اوس آفسیټ ته اخلو آفسیټ 3 انچ انټر، 1 2 3 انټر. ها اوس موږ راځو دا دروازه او دا دغه دې طرف ته راوړو، دا دې طرف ته راوړو سکیپ وهو، راځو ام آی میرر په واسطه راوړو میرر انټر، راځو دا دا سلیکټ کوو، دا چې سلیکټ انټر میډ نقطې کې راځو، د دې میډ نقطه کې راځو لیفت کلیک بیا بره لیفت کلیک انټر. نو دا به موږ ته دې سیټ ته راولي. کله چې دا موږ ته دې سیټ ته راوستنو اوس اسکیپ وخو ټي آر ډبل انټر، د اضافه خطونه ختمو، دا شلو، دا اضافه لین دی، دا اضافه لین دی او همدارنګه دا اضافه لین، دا ختمو. سکیپ بټن وخو اوس که چیرته موږ دا یو لین سلیکټ کو ګورو چې دا ټول خو یو لین باندې، اوس که چیرته موږ دا لین سلیکټ کو ټول سلیکټ کیږي یا دا لین سلیکټ کو ټول سلیکټ کیږي. نو د دې لپاره چې ټول سلیکټ نشي موږ راځو ټي آر ډبل انټر اف انټر، بره لیفت کلیک لاندې لیفت کلیک انټر، بیا اسکیپ بټن او خو راځو دا سلیکټ کو چې ټول سلیکټ کیږي کنه نه سلیکټ کیږي، صحیح شو مخکې ټول سلیکټ کیږي. اوس وینډو بیل شو دیوال نه بیل شو. ها همدارنګه راځو دې
تشناب ته هم دیوال ږدو دغه ږدو دروازه چې دې کوټې سره روم سره یو ځای شي. نو راځو دی باتروم ته یو دغه اخلو او انټر 4.5 انچ انټر دې طرف نه به والو. صحیح شو. اسکیپ بیا انټر 3 دروازه ورته څونه اخلو دروازه ورته 2 فوټ اخلو 2 فوټ انټر ای ایکس ډبل انټر ایکسټند کوي دام او دام انټر. ورپسې راځو ټي آر ډبل انټر دا مړو دا ټول له منځه وړو انټر. لین کمانډ اخلو میډ نقطه کې دې تم چوکاټ اخلو 2 انچ ډبل انټر بیا انټر 2 ډبل انټر. ورپسې راځو دې کوټې ته یو دروازه ږدو اسکیپ بخو آفسیټ 4.5 انچ انټر دا دروازه دونه د دې دغه نه باید لري وي. اسکیپ بخو ورپسې انټر 3.5 فوټ انټر ورپسې انټر اسکیپ بیا ای ایکس ډبل انټر دا لاین هم ایکسټند کو دلته لاندې او دا لاین ورپسې انټر بیا ورپسې ټي آر ډبل انټر راځو دا خطونه د منځه وړو انټر. لین کمانډ اخلو ال انټر 2 ډبل انټر بیا انټر او راځو دې ځنه مکوه 2 ډبل انټر بیا انټر کو یو لین دلته اخلو دې لپاره سکینه سی شو. اوس راځو سکیپ اخو سی انټر یو سرکل یا یو دایره اخلو هغه هم دې ځنه اخلو او په دې لین په سکه باندې پورې راولو. صحیح شو. اوس راځو ټي آر ډبل انټر دا اضافه خطونه تی ختمو انټر. راځو دلته سره کڼکۍ ږدو لین کمانډ اخلو میډ نقطه کې ورته دیخوا 9 ډبل انټر ورپسې راځو او انټر 1.5 فوټ انټر دیخوا مخلو او هغه سیټ ته مال اسکیپ بخو د ایریس پاستا دا خط د منځه وړو او ټي آر ډبل انټر اف انټر دلته لیفت کلیک انټر دا خطونه به دا ټول یو خط دی. بیا راځو ټي آر ډبل انټر اف انټر دلته لیفت کلیک انټر دا خطونه به د منځه لاړ شي. راځو لین اخلو دې قنجه تر دې قنجه پورې سر دې لري انټر. اوس راځو آفسیټ اخلو او انټر 3 انټر 3 انچ تمړو ګوره دا ترجمه ها. اوس دا لاین سلیکو ګورو چې دا خو به ټول کڼکۍ سره یو ځای نه سلیک کیږي دا دیوال بیل دی یا کو نه اوس بیل دی صحیح ده. کله چې بیل نه وي بیا ټي آر ډبل انټر اف انټر ورکو دا سره بیلو. راځو د دې کڼکۍ نه تل کاپی نه اخلو کاپی لیفت کلیک راځو دې قنجنه دا نیسو دلته راول افیټ واخو چې خط موږ سره فری شي راولو دلته دې لین باندې برابرو لیفت کلیک او یو دانه تی دلته اخلو لیفت کلیک انټر ښه. اوس راځو د روټیټ باسته دا کمانډ اخلو دا سلیکټ کوو دا داسې نیغ ودرو لیفت کلیک دا راځو روټیټ کمانډ اخلو ښه
لیفت کلیک بیا راځو د موف کمان پاسته دا کمانډ اخلو دلته راولو موف کمانډ په واسطه دا دلته ږدو صحیح شو اوس راځو دې کې یو لاین اخلو دا په دوه حصو تقسیمو میډ نقطه کې دې میډ نقطه کې لیفت کلیک انټر راځو آفسیټ ته اخلو او انټر 2.25 انټر دې طرف ته اخلو او دې طرف ته اخلو انټر اریز کمانډ اخلو دا د منځه وړو ورپسې اسکیپ ټي آر ډبل انټر دا خط د منځه وړو آفسیټ اخلو 4.15 انټر دې ته گیټ اخلو ورپسې اسکیپ انټر 2 فوټ دروازه اخلو اسکیپ ایکسټینډ ای ایکس ډبل انټر دا هم ایکسټینډ کو دا انټر ټي آر ډبل انټر دا د منځه وړو لین کمانډ اخلو میډ نقطه کې دی په 2 انچ ډبل انټر بیا انټر راځو دلته مخلو 2 انچ ډبل انټر اسکیپ او انټر 4.15 انټر اسکیپ بیا انټر 3.15 2 فوټ اخلو دروازه 2 فوټ انټر اسکیپ ای ایکس ډبل انټر دا هم ایکسټینډ کو دا هم ایکسټینډ کو اسکیپ ټي آر ډبل انټر اسکیپ ایل انټر دی خو راځو لین کمانډ اخلو میډ نقطه کې ډبل انټر بیا انټر دینه مخلو 2 انچ ډبل انټر دا دروازې شولې